السلام علیکم نن وجای خیر سره اے سره او بجری تر غلیو او نن شیروته او ای بودریز ده تری سوریته پینزه دیگه خیروته او سره ای دالو دیگ ده دو موجا ده سمره حسی چه بکلی بانده را غلیوی ای اغیب آقا بانده کردیو چه اللہ باکی مجھے اکلی نا دا حدثی خاتمی کی او بالکل بسم اللہ الرحمن الرحیم دوست بودی کمریمن بودست ایلی یا بی ایلی نیوی خدا اللہ جونه که غریب دست دم را تیز مده دکیرو چی کنده اکثر توسی ما پر تکر میو گره پارونم دری اسکیزن تشوی رو بودا که پارون بلم چی ویده دو آقا ایمی ام اسکیل والک چی کم غریب اسپتال چی کود که اللہ دیو تاروخ زیاد میدی بلا دا چی دو ایسر پیخی ایتول ری پارا دی جوندو دی نور خالب ری پارا بیشر دی پارا چی اللہ دی نور اسکیزنون نر وری دو یقی دی پارا غدا صدقادا ماشاءاللہ دیر زبرداست و دو طولی تیسیر گردی کری دی دیرو خلق پا جمع مندی کردی پا کردی دی تیسیر کردی دی چاچی واسکی دل تیسیر کردی چاچی واسکی دل آخر پا که حل مدادم کردی نالا دی دو خیرات و قبول منظور دی آمین انشاءاللہ تو زدیویری کمری پسترگا تو نوم در نایر دی باسیتا چینل نوم دی سرے ایڈوینچر آف کیا ٹھیک ہے دقا ایک چینل دی و دا سسکرائب ہے کہ اول شریف ما شاءاللہ نن گرمی دم رفاس نشته ورو ورو گرمی کمی جی و دو اول شریف بده ای امیر ای امیر سیل پلور ده و ان شاء الله امیر سیل تو دو که چه خیر اتره انگلیر کوری وشی طول دیالا رو ولی زگا می خوری چی می پکی پازو بی چه هاری و کور نکاس را وزی چه هاری و کور نکاس پازو شی نه نه چی دو زندگی نه خبر چی سنگ زندگی دا امیر سیل تو دو که تو زندگی و طول پشتن چی شیزون اکثر گرنه و لخلق نیه دی پا کمرا که کنه دی ملیه شی او ایکلی و لخلق نیه طول دو سلام کن خیر سرا و دو بس مشیران دی و لکا بلکل مفتی سه بود دو که خیر سرا مبارد نخلی دی طول مشیران تو انشاءالله خیرات بشتاکی مفتی سه با سمتی سے بداو کہ یہ دعوہ نفیس تو ہوئے پروگرام شروع کیجئے الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ ومن تبعہم بإحسان ومن دین اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وكذلك ننجي المؤمنين اله العالمين اللي يطولوا من هنا موفكي يا الله ما يطولوا تعفى درغزروكي اله العالمين يا الله تو نصوركو ترحيم كريم ربي اله العالمين قديم محفلكي يا الله شبنجيري موجودتي اله العالمين تو تجعلنا حيورسي يا الله تو طول يم اغام موجودتي اله العالمين دي خلق دير دي زرد اطمئناننا اله العالمين تو دي قرى الصدقاء كريدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمی الصدقۃ رد البلاء پدی بنیاد بونی چی اللہ امر پدی لو کے بون دیر کس حالات رولو کس ما قسم مشکلات مصائب تکالیف رولو الہ العالمین یقینا چ دو ٹوڑی تو طرف ناس بیش تے او یا اللہ یقینا چ دا امر دی گناہ نو واجدا یا اللہ تو نسور کو ترحیم کریم رب یا اللہ مو یا ایتون ای لو اپر سو کرب نشتا چ سور ہوتا او کو یا اللہ تو در نہ ای لو اپر در نشتا او یا اللہ کہ مو یا دین ام نور سو نور سو اخر بم تو تے رسول یا اللہ تو تو نسور کو یا اللہ می طول تعف در گزر کے الہ العالمین می گناہ نو ڈیز جوت تھی او یا اللہ تو رحم و کرم دی غینا ہم دیر جوت تے الہ العالمین تو می طول بون خپل رحم و کرم وکے یا اللہ خصوصا ایم یا پدی لو کے بون دی عموما پدی طول ملک بلکہ طول دنیا بون دی اللہ طول بون خپل رحم و کرم وکے الہ العالمین خپل رحمتنا نازل فرمے الہ العالمین می طول تعف در گزر کے یا اللہ یقینا چم یو گناہ نو ڈیر جوت تھی یا اللہ می گناہ نو ڈیر جوت تھی یا اللہ نن پدی محفل کی می خپل گناہ نو ندامت تو تظاہر یا اللہ آئندہ بھی
الله غنونه نکو وی الله می تعف درگذرو کی الہ العالمین دو مصائب تکالیف ختم وګرځي الہ العالمین دو کوم مشکلات چرول وی الله دا ختم وګرځي بهار کې اسما یا الله کغه ایکسیډنٹ په ذریعہ سداغه بیمارونو په بیماریو په حالاتو کې دا کغه په نور حالاتو کې الله دې کوم حالات یا الله ټول سوال کو یا الله ټول مصائب تکالیف ختم وګرځي الہ العالمین یقینا چې بیا ربن انګوري ويا الله بدي ميفيل كه مشيرون وستي چتوت تن حيو روسي يا الله دغي په برکت سيتون سوالكو يا الله دي كه ينګم لوست يقينا چاغه ينګ اغا دي دين تول نه بهترين کوچ کي اغا ينګ جنريشن کي چاغه په هر محل باندې اغا دي دي دين کور دي پر اوند کي جي الہ العالمین دغي واسطه تو دير کو يا الله علماء قران موجود دي الله دغي واسطه تو دير کو الہ العالمین ټول مسائل تکالیف ختم وګرځي يا الله دو صدقه په دغي بنیاد باندې چې الله دو سوره تکالیف دي ختم وګرځي رحمتونه نازل فرمای الہ العالمین کوم گرمی ته پښته دو کام وګرځي الہ العالمین دي رحمت کامله عجلا برونو کي بقدر ضرورت بقدر حاجت ته بلونو کي الہ العالمین سمره بیمارون دي ټول ته شفا ورکي سمره مشرون کي شرم فاسوي جنات النعیم کي علامه قامت مستوږي يا الله دي دي صدقه په برکات سره پدې کلی کې چا دشمني دي يا الله په مینه محبت سره بدالي کي الہ العالمین چا چا سره جنگ جګړي دي يا الله په مینه محبت سره بدالي کي چا چا سره نه لګي الله اتفاق اتحاد نصیب کي مینه محبت نصیب کي ټول یو موټي او ګرځي الہ العالمین دي یو ډیر بهترین سوچ کړی دي يا الله یا الله دې ته دې سوچ او یا الله دې سعی دې کوشش وکړي کړي دې یا الله په یو یو منټ په یو یو قدم ته دې پرودهاني کې نصیب کړي یا الله چا چې په دې کې صدقه وکړي یا الله دې قبول منزور کړي یا الله په دې بدل کې ډیر ډیر سویر کړي الہ العالمین یا الله دو صدقه ایمو دې سر صدقه وګرځي الہ العالمین دې دې واجنا سمره تکالیف مشکلات ویا باندې تیر شوی یا روان دی ټول ختم وګرځي الہ العالمین دو صدقه رد البلا په بنیاد باندې یا الله ایمو دې ټول تکالیف ختم وګرځي حاضر اډل کې چا څه شری حاجت ټول حاجت پورا وګرځي الہ العالمین ایمو دې زنانه او نارینه یا الله دې ټول حفاظت وفرمای یا الله دې ګویا مشمون دې بډاګانو ټول حفاظت وفرمای یا الله په دې کلی کې په دې وطن کې په دې ملک امن او امان دوولي یا الله په دې باندې هغه حکمرانان دوولي یا الله چې هغه دې دین دې پورا او یا الله دې وطن دې پورا یا الله دې هر قسمه دې ضرورت دې پورا دې مشکلات دې پورا دې سامنے کولای شي الہ العالمین الہ العالمین سوره بیماران دې ټول ته شفا ورکړي اوس کر د کوم چې اوس توزاغا کوم واقعیا شوی دی عبدالرزاق سے الہ العالمین تو شفا ویر کے الہ العالمین کین چڑیر مشکلاتو کی دے الہ العالمین دا مشکلات حلو فرمائے یا اللہ دی خپل والدین دی پورا خپل رشتہ داروں دی پورا یا اللہ دی دین دی شاد دی پورا یا اللہ تر روح صحت صحت کاملہ اجلا مستمرہ دائمہ او تناسب کی نور چھ سورہ بی مران دی کا پاس پتلونو کی دی کا پکورونو کی دی کا سفر کی دی کا حاضر کی دی او خاص کر ایمے چ کوم بارنی مسافر دی الہ العالمین یا اللہ دغی ټول ضروریات دی خزانه کې په برابر کې کوم چې په کلی کې دغی ضرورتم پورا وګرځي الہ العالمین کوم کورونه کې میا مند خوان دی دغی سم مشکلات کې دغی سم ربی مران دی یا الله غیر تم شفا ورکې چا چا اولاد نشته نیک صالح اولاد ورکې چا چا اولاد نشته نیک صالحین وګرځي چا باندې قرضې دی الله قرضې ختم کې چا کورونه کې مشکلات دی الله کورونه مشکلات حل فرمایې اے رب اے رب تو رسول تو یا الله د صدقه په دې سره باندې بدل وګرځي الہ العالمین د صدقه په دې سره باندې بدل وګرځي الہ العالمین یا الله د خالص ایتو یا رسول په وګرځي یا الله کدی کې بیا شنو چې بغا خیر راغلی یا الله ته ختم وګرځي یا الله په ټول مشرون کې شرون تو ته دعا کوي تو نو سوال کوي یا الله ته په خپل فرمایي چې کله بنده مت لوس ولي سي مت حيور وسي د چې داغي لوس کولی وګرځم او یا الله د پیغمبر وعده چې دو چې ته هم رد کیږي یا الله کته اوس قبول نه کی آئندہ لري پر ته آئندہ نه په اخرت کې دی اجر کې یا الله ته نو سوال کو یا الله ته نو سوال کو یا الله ته ذات نه لوا په ذات نشتا ته رب نه لوا په رب نشتا یا الله یا الله موږ ته تر غلي یو یا الله ته ته د جنینی ولي له سونو باندې دی ولي یا الله ته ټول مشکلات کې حل فرمای دی یو باندې خپل رحم او کرم کې اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمه الله بس دا سالور دی ګونه دی اوریجو ولا او کپینځه دی او یو یو دی ګو سره ای دا لولي انور ما بنسته او
دا پروگرام لگیا شو خیر سره ټول کسانو ته خدمت ترغلی او شي خیر سره دا هغه شروع شي او نو خلک به خیر سره راشي او دې کې چې کوم کسانو مدد پکې کړی دی خاص کر اکوټلی کلان نه عتیق صاحب نو موږ هغې ټولو شکریا ادا کوو هغې پکې ډېر مدد وکړو ځکه چې دا موږ اول کې وړی کې غوند کې کړی و چې بس صرف یوه صدقه وشي خو بیا پکې هغې زیاتې پیسې ومنلې او پروګرام ستر شو الله دې په خپل دربار عالی کې قبول و منظور وګرځي چې موږ په کلي باندې څومره پتونه راغلي نن سبا الله دې خاتم کړي د کسان کې نوستو کسان ورور روسی ماشومان راغلي دي دامې راورسېدو السلام علیکم دا څنګه شي طبیعت ته شه ده آمین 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 ډیر مهرباني ده وسیم دا څنګه شي ها د ټول ماشومان راغلي دي سي هر یاسر خان سنگیشه کسان رو رو راتلن شروع شو با کل ما خیلی
دیکھے چې څومره خلکو مدد کړی دی الله دې هغې ته اجر عظیم ورکړي او الله دې په سختو کې په کار راولي. تبریز در او رسیدلو او ټول کسان چې کوم دی صرف ازره تروسی کور کې روټه خوړلې وی خو صرف ازره تروسی چې ثواب پنه ته دا بسم الله الرحمن الرحیم څنګه تاسو ته پاتاو موږ دې صدقې شروط په پرپېره غونډولې په چې په موږ پوسټ کړې او ویډیو شو ویډیو موږ کړې او الحمدلله پای کې موږ څه ریکوري وشو په څو په شکل کې په هغه په څو باندې موږ نن ان شاء الله شروط کړې یو دې مو ته یو کورمې غوښي لګا چاڼو دال وغوښا او څلور دې چې کوم دی هغه خړو دې دې په ټول کلی کې موږ نن نه کړې او دا غره خلک چې ورځي بس چا څه قسمت دی هغه خوري ومستون کلی دا ټول خلق ته دعوت دي چې دوه ویډیو په پوری هغه ته موږ یې ډیر تاسو وروشي د پیروت کې شرکتو کې سو خبره در سو بده شي شي مې له موشي موږ دا هغه یو څو نو ډیر شکریا ده کو چې په دې کې چا مو سره مدد کړي کالج کړي کډی وی کړي نه هغه ټول موږ ته یو دي والا تعالی دې هغه ته په دې دنیا او باقي دنیا باندې دې حاضر وي دي والا تعالی دې ته نور داسې همت دې چې په دې شی په باندې کې کوم نه موږ سره مدد کړي دو غیرت موږ دې دې پورا کړه چې دې کړي باندې یو بل څه دې افات راغله او چې زموږ کې دې نور دې تاګه کې دې نو ان شاء الله موږ سوچ کوو دې موږ غرو چې یې را دي کې چې موږ دې نو یو صدقې غیرت کوو دې ټول کلی صدقه وي دا باندې مو دا نه وي ودا نه بل دا ټول کلی صدقه را او بس الله تعالی دې قبول او منظور کړي او تاسو ډیر ډیر مهرباني چې موږ باندې ودا ما بوار کو دې هغه چې موږ دا راغله تاسو ډیر مهرباني پیکادور ته سوې نو خدمت مو کو ګره چې اته سي خاله خدمت کوي به بیا ته خبره کوي نه دا ریکارډینګ چې موږ ته باندې غوښته باندې کې مطلب څه کیونه وي هم وو شو مالګا یا خدمت کې لګي اته به خدمت کې لګي یو کی وی بولا سی مانو سوایون ویلکول نو مو چې او یې اخر نو ها تربور دوده دوده بس دوا دی ګونه مو دلته اډې کې سوریا با وجری کې تقسیم کو او د دوه دی ګونه چې کوم دی دو پک کو او دو به خیر سره بازار ته وړو او آل ته هغه ته ویر کو څنګه چې خپل نه دومره کسان ورنو دې پلا کسان چې کوم او هغه رول خوړ نه تا او یا پلا کسان په سیمو مو جا دو پکینګ کې ویرو ځکه چې زیات شو او خالق نشته د دمره خالق لوړ دی تاسو ټول مو جه شکریا د کو چې چا په کې عیسا غستلې ده او ریزي او مینته کې دا په دا هغه ګرمي ده او